پرړو سترګو په سوق وهلې کېږو پرړو سترګو په سوق وهلې کېږو پښتانه یو بس په توک وهلې کېږو پرړو سترګو په سوق وهلې کېږو پښتانه یو بس په توک وهلې کېږو او نه مو توره نه مو سپینه ګناه ښکاري نه مو توره نه مو سپینه ګناه ښکاري هسې ټول کې د املوک وهلې کېږو نه مو توره نه مو سپینه ګناه ښکاري هسې ټول کې د املوک وهلې کېږو او خبر نه شو چې ګزار له کومې راغی خبر نه شو چې ګزار له کومې راغی خو د خوب ګوتې په نوک وهلې کېږو خبر نه شو چې ګزار له کومې راغی خو د خوب ګوتې په نوک وهلې کېږو او څومره غرونه خلک هېڅ بې حسه څومره غرونه خلک هېڅ بې حسه لکه خس په خولې د پوک وهلې کېږو څومره غرونه خلک هېڅ بې حسه لکه خس په خولې د پوک وهلې کېږو او چې حیوان سره روان نه دی عظیمه چې حیوان سره روان نه دی عظیمه په دا هسې رنګ سلوک وهلې کېږو او اوس یو غزل چې پټ ساتلی نه شو راز د محبت پټ ساتلی نه شو راز د محبت څه به ووینو اعجاز د محبت پټ ساتلی نه شو راز د محبت څه به ووینو اعجاز د محبت احتیطام یې چېرته نشته نه به وشي احتیطام یې چېرته نشته نه به وشي خو کول غواړي آغاز د محبت احتیطام یې چېرته نشته نه به وشي خو کول غواړي آغاز د محبت او چې په یو ساعت دنیا او عقبا ګوري چې په یو ساعت دنیا او عقبا ګوري بې وزر وي پرواز د محبت او چې په کاڼي زړه کې هم لاره وباسي چې په کاڼي زړه کې هم لاره وباسي ما لیدلی دی انداز د محبت چې په کاڼي زړه کې هم لاره وباسي ما لیدلی دی انداز د محبت او له نفرته مو فطرت دومره اشنا شو له نفرته مو فطرت دومره اشنا شو چې کوی نه شو امتیاز د محبت له نفرته مو فطرت دومره اشنا شو چې کوی نه شو امتیاز د محبت او د مینو زړونه څرنګه ښکار کېږي د مینو زړونه څرنګه ښکار کېږي پرې پوهېږي نظرباز د محبت د مینو زړونه څرنګه ښکار کېږي پرې پوهېږي نظرباز د محبت او زه عظیم ورته غوږ یم غلی زه عظیم ورته غوږ یم غلی چې غږېږي راته ساز د محبت پټ ساتلی نه شو راز د محبت څه به ووینو اعجاز د محبت یهویی بد به دلم معلوم نیست کی از کدوم خراب شد و پیدا شد که همه خاطراتم و یه جا بهش مفت